سوارلسکلن نومان میسود په گینیز بک آف ورلد ریکارد کې نړیوال دوه ریکارډونه په خپل نوم لري. خو نوموړی په اول ځل پېښور کې د صوبې په کچه د جمناسټیک په مقابلو کې برخه اخلي. نومان میسود د وزیرستان اوسیدونکي دی خو په ډی آی خان کې د کډوالۍ ژوند تېروي. زما دوه ریکارډ دی، یو د انډیا دی امان چتوریا چې یو منټ کې 47 کې پپ کړیو ما 52 کړل، اور یو برطانیہ دی 30 سیکنډ کې 2017 هوپ سره دلې کړیو ما 20 کړل، او دا دوه سر ریکارډ ما سره دی. رضوان هم یو له هغه ماشومانو دی چې په گینیز بک آف ورلد ریکارډ کې خپل ځای جوړ کړی. نوموړی خوشبینه دی چې په انټرنیشنل کچا مقابلې وګټي. مونږ په پدا کې د خپل غا جوړ کړی چې نامي ریکارډونه مونږ چې نور کم دي ډېر ټیلنټډ علاقان دي، مونږ ته فسیلټي ملاو شي، مونږ د پاکستان په لول باندې انټرنیشنل لول نه ان شاء الله امید چې مونږ په پاکستان نوم راشنتي. دا دسمبر د اومې نه تر 11 نیټې پورې د خیبر پښتونخوا د لوبو محکمې د قبایلي ضلعو د ځوانانو لپاره د لوبو د میلې تابع کړي. د لوبو دغه میله کې په 18 مختلفو لوبو کې د قبایلي ضلعو 3500 لوبغاړي برخه اخلي. عظمت علی شاه، مشال ریډیو، پېښور.